څنګه تاسو کولای شئ چې د یوې ژبې ویډیو راواخلئ او بلې ژبې ته کنورټ کړئ. که تاسو په اردو کې ویډیو ریکارډ کړي هغه تاسو انګلیش ته اړولی شئ، چاینیز ته اړولی شئ، عربۍ ته اړولی شئ، کومې ژبې ته غواړئ تاسو یې اړولی شئ. یا تاسو د انګلیش ویډیوز چاینیز ته اړولی شئ، دغه شانې چاینیز ویډیو چې کوم ده هغه انګلیش ته اړولی شئ، عربۍ انګلیش ته اړولی شئ، انګلیش عربۍ ته اړولی شئ. چې کومه ژبه هم تاسو غواړئ کومې ژبې ته کنورټ کول غواړئ بالکل تاسو یې کنورټ کولی شئ او د دې په زیره باندې تاسو ښې ډېرې پیسې هم ګټلی شئ. نو د ټول نول که تاسو چېرته په اردو کې ویډیو ریکارډ کوئ او هغه تاسو انګلیش ته واړئ بیا په یوټیوب ټیک ټاک کې اپلوډ کوئ، نو که ستاسو پر هغه انګلیش ویډیو باندې د انګلیش کنټریز نه ویوز راځي نو ستاسو چې کوم آر پی ایم دی هغه به هاي مطلب په 1000 ویوز به تاسو له زیاتې پیسې درکوي. نو که تاسو په یوټیوب کې اټومیشن کوئ یا تاسو په ټیک ټاک کې اټومیشن کوئ نو خپل اواز هم اوس تاسو اړولی شئ انګلیش ته. ویډیو به تاسو سمپل په اردو کې ریکارډ کوئ هغه به تاسو په اسانه په یو څو کلیک سره انګلیش ته چینج کوئ وابېړوئ ورته. او دا کوم پروسس چې دی دا تاسو په CapCut کې کولی شئ. CapCut ډېر اسان ټول دی، مطلب ډېر اسان ایډیټینګ ټول دی، هر سړی استعمالولی شي او تاسو په یو څو کلیک سره اړولی شئ. که خپل ویډیو تاسو نشئ ریکارډ کولی او لږ ډېر ایډیټینګ درله درځي نو تاسو د بل لینګویج ویډیو تاسو انګلیش ته اړولی شئ، مطلب تاسو چاینیز ویډیو چې کوم دغه انګلیش ته اړولی شئ، دا شینې عربیک والا اړولی شئ، ترکش والا چې کوم یو هم تاسو غواړئ هغه تاسو انګلیش ته چینج کولی شئ یا په انګلیش کې بلې ژبې ته تاسو راړل غواړئ نو بالکل په اسانه تاسو راړلی شئ. او تاسو بیا لږ ډېر ایډیټینګ تاسو په ټیک ټاک کې اپلوډ کړئ، یوټیوب کې اپلوډ کړئ، انشاءالله چې تاسو ویوز به هم ښکلي راځي او تاسو کوم آر پی ایم دی هغه به هاي چلیږي. نو د CapCut په زیره باندې تاسو ښې ډېرې پیسې ګټلی شئ. اوس مکمل طریقه درته ښیم چې څنګه تاسو دا ویډیو د اردو نه انګلیش ته اړولی شئ یا تاسو بلې ژبې ته اړول غواړئ څنګه اړولی شئ. مکمل طریقه درته ښیم، خو که تاسو چینل نه سبسکرایب کړئ خامخا یې سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک هم کوئ، شیر هم کوئ، ځکه دغه شانې د پیدې ویډیو زه روزانه خېږم چې ستاسو نه بیا مس کېږي نه، په ټایم درته دررسي. پیدا ترې واخلئ، ټرای پې خامخا وکړئ. نو چې کله هم تاسو خپله ویډیو په CapCut کې راواخلئ، اوس اول درته دا وایم چې دا په پرو CapCut کې کېږي، په فری کې نه کېږي. هر یو شی تاسو فری مه استعمالوئ. نو زه راغلم خپل موبایل سکرین طرف ته، زما د موبایل سکرین تاسو ته ښکاري، تاسو په خپل موبایل کې CapCut اپلیکیشن کولاو کوئ او هغه ویډیو به تاسو راواخلئ کومه چې تاسو کنورټ کول غواړئ، لینګویج ولا چینج کول غواړئ، هغه ویډیو تاسو راواخیسته، په هغه ویډیو باندې به تاسو کلیک کوئ، بیا به تاسو معمولي د ښی طرف ته سکرول کوئ، دلته کې به لیکلی ویډیو ټرانسلیټر، تاسو پرې باندې کلیک کوئ. خو د CapCut کوم دا فیچر چې دی دا پیډ دی، په پیسو دی، فری نه دی. کوشش زه تاسو له کوم چې تاسو له فری هم راوړم، زه پرې سرچ وکړم، خو په الحال زما سره د فری ورجن نشته، دا پیډ دی، ما په خپله په پیسو اخیستی دی. چې کله هم تاسو پر دې اپشن باندې کلیک کوئ تاسو به دغه شان انټرفیس شو شي، دلته کې اوس تاسو په دې ځای باندې کلیک کوئ او دلته کې تاسو کوم یو لینګویج ته اوس اړیل غواړئ، انګلیش ته اړیل غواړئ، عربۍ ته اړیل غواړئ، ترکش ته اړیل غواړئ، چې کوم یو لینګویج ته تاسو اړیل غواړئ هغه لینګویج تاسو دلته کې سلیکټ کړئ. چې کله هم تاسو سلیکټ کړئ بیا دلته کې لاندې دا ټاګل چې کوم دی دا تاسو مه آف کوئ، دا تاسو آن وساتئ. د دې کار څه دی؟ دې پیدا ده چې کوم تاسو خوله د اردو دپاره کومه خوله ړقولې ده، کوم لپسینګ تاسو کړی دی، دا چې کوم دا خوله ړقېږي او په دې کې کوم د انګلیش چینج شي بلې لینګویج ته چینج شي نو ستاسو خوله چې کومه ده دا به د هغې انګلیش سره یو شان ړقېږي، مطلب ګډوډ مطلب ستاسو خوله چې کومه ده دا به ګډوډ نه ړقېږي. که تاسو دا اپشن آف کړو نو بیا به ستاسو چې کومه خوله ده دا به ګډوډ ړقېږي، مطلب ستاسو د اردو کې چې تاسو چې کومه اردو ویلې ده د هغې هغه خوله به ړقېږي او په بیکګراونډ کې به انګلیش ویلی کېږي. که تاسو وایئ چې دا انګلیش زه ویمه زما دا خوله دی سر دا شانې وړقېږي نو دا یو ټاګل چې کوم دی دا تاسو آن کوئ، دا یو اپشن آن کوئ او بیا تاسو په جنریټ باندې کلیک کوئ. لږ ټایم پروسیسینګ به کوي، زیات نه زیات 2 منټه 3 منټه، د هغې نه بعد به ستاسو ویډیو تیاره شي، همدغې لینګویج ته به چینج شوي، تاسو بیا په هر سوشل میډیا کې اپلوډ کولی شئ. پیدا ترې خامخا واخلئ، دا یو ټول ستاسو دپاره یو غنیمت دی. که تاسو یوټیوب اټومیشن کوئ، ټیک ټاک کې تاسو UK USA اکاونټ دی او تاسو پراکسي بای کړي، VPN هم بای کړی او UK USA کې تاسو ویډیوز اپلوډ کوئ نو بالکل دا ستاسو دپاره یو غنیمت دی. په خپله په اردو کې ویډیوز جوړوئ، ټرانسلیټ کولی شئ ورته او تاسو بیا انګلیش ته اړولی شئ، ځکه په پښتو ژبه کې زه تاسو له دغه شان انفارمیټیو ویډیوز خېږم نو چې تاسو نه بیا مس کېږي نه.